बूटी वावरे औ गुलू नमे वतन दे दावने बूटी वावरे औ गुलू नमे वतन दे दावने बूटी वावरे औ गुलू नमे वतन दे दाहू नमे हडुकी दी दाखावरा दाखावर में बदन दे خوری د زور خونا دلی او نا لندن دے ددی خوری د زور خونا دلی او نا لندن دے دا غرون می ہڈکی دی دا خاورا دا خاورا می بدن دے دا خاورا می بدن دے دا خاورا می सरदार दे खबर ये चिपदे वतन के सल्लरी सरदार दे खबर ये चिपदे वतन के सल्लरी सरदार दे खबर ये चिपदे वतन के सल्लरी सरदार दे कसम पुख्तुन ख्वादा दलत हर सो कदर मंदे قسم پختون خوا د دل ته هر سو قدر مند دا غرون می هډوکی دی دا خاورا دا خاورا می بدن دے دا خاورا می بدن دے دا خاورا می ناوی د توره په وختورا زمينه په وختني ناوی د توره په وختورا اے زمينه په وختني ناوی د توره په وختورا زمينه په وختني ناوی د توره په وختورا تاسو په علم کې دا د ټول پاکستان کې نن د یو جشن شان سماج د 14 اگست تاریخي ورځ ده په دې ورځ باندې د نن نه 72 کال مخکې مسلمانانو د بې انتها قربانیانو باد چې کوم دی ځان یو علیحده ملک حاصل کړو چې په هغې کې هغوی ته د اسلامي او د خپل چې کوم زمین روایت چې د هغې ورته مکمل ازادي ده خو چونکې دا نننی 14 اگست خاص اهمیت لري صرف د دې وجې نه دا 14 اگست د هغې کې د پاکستان حکومت پاکستان چونکې اعلان کړی و چې 14 اگست په دا ځل مونږ د یومې یکجهتي کشمیر په توګه باندې مناوو نو دغه شان د پاکستان د یومې ازادۍ سره سره چې کوم دی دا نننی ورځ چې کوم دی د کشمیر په حواله سره هم ومانځلی شو او په ټول پاکستان په شانتې په ملکنډ کې هم په مختلف ځایونو کې ریلیانې او اجتماعات وشو په هغې کې نن په تاڼه کې هم د تاڼې د ینګ کول چې کوم دی بهترینه ریلي راویسته ښه منظم طریقې سره د 14 اگست سره سره په دې کې د کشمیر دپاره د یکجهتۍ دپاره هم چې کوم دی نعرهبازي وشوه او د کشمیر دپاره چې کوم دی
دا پیغام ټول دنیا ته لاړی چې پاکستان په کشمیر باندې اس قسم کمپرومایز په 14 اگست پر ورځ باندې د یو ریل اهتمام کړی او چې پاغي کې موږ د بڼ جمعات نوالا تر د بار بای پاس پورې ریل وکړه په دې کې په ګڼ شمیر کې د مشرانو کشرانو او سلونټانو شرکت کړی او دوی د ملک سره د خپل محبت اظهار په دې کې کو بل دوی دا پیغام ورکول غواړي چې دوله کم د کشمیر د مسلمانان دي دا زمونږ رونه دي دا غو سره د یک جهته په تور باندې موږ نن داري لیدا اهتمام کړی دی خوری د زور خنا دلی او نا لندن دے دا غرون می ہڈک کی دی دا خاورا دا خاورا می بدن دے دا خاورا می بدن دے دا خاورا می بدن دے خوشحال